السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ زم ستا سرور ستا سملګر اتا خان ملګر تاسو په تچ د اگست میاش دا 14 اگست لپاره سوک تصویران ایڈیټ کای سوک ویډیوز ایڈیټ کای نو په دې ویډیو کوم تاسو تردا سي د طریقه خو دلې تاسو څنګه ځان تاسو تصویر ایڈیټ کول شي ډیر سیمپل اسانه طریقه دا ویډیو سره پورو ګورئ ویډیو سکیپ کوی مګه چری ویډیو مخه خوښ نه ویډیو سره لایک کای چینل سبسکرایب کای بیل نوټیفیکیشن سره کلیک کای پال باندې کلیک کای چې زمو هر نوی ویډیو تاسو ته ټول نه مخ کې درځي نو زو د ویډیو طرف ته ټول نمبر کوي تاسو خپل پکسارت اپ ځان له اوپن کوي هغه ځان سره ډاونلوډ کوي پلی سٹور نه هغه به اوپن کوي تاسو به داسې انټرفیس راوړي صحیح شو چې داسې انټرفیس کله هغه ځاګه نه پس به تاسو لاندې پلس آیکن باندې تاسو سیمپل کلیک واخلئ په دې ځای کې به تاسو هغه ته برابر آل فوټوز باندې کلیک واخلئ صحیح شو هغه نه پس به تاسو په دې ځای کې په بیک گراوند باندې سیمپل کلیک واخلئ دغه برابر بیک گراوند نه چې په دې بیک گراوند باندې کلیک واخلئ هغه نه پس به دغه برابر کلر دی پرې کلر کې به تاسو سپین کلر سلیکټ کړئ په هغه باندې به سیمپل کلیک واخلئ صحیح شو په سپین کلر باندې هغه نه پس چې کوم دی تاسو به داسې انټرفیس کولو شي دته تاسو کتلی شئ داسې هغه نه پس تاسو لاندې ټولس لیکلی دی په ټولس باندې به تاسو سمپل کلیک واخلئ په هغې کې به دغلته تاسو به کراپ باندې کلیک واخلئ صحیح شوه په دغه اول سر کې چې کوم کراپ دی دغه باندې کلیک واخلئ دغه لاندې تاسو چې کوم دی دغه یو ریشو چې کوم دی سلیکټ کړئ صحیح شوه دغه ریشو چې کوم لاندې کله سلیکټ کړه د هغې نه پس به تاسو برابر ټیک مار باندې کلیک واخلئ هغې نه پس به تاسو په دې کې لاندې دی خورا شي ایډ پټ ټو ته په ایډ پټ ټو باندې به سمپل تاسو کلیک واخلئ په دې ځای کې به تاسو ته زه تصویر دې ویډیو کې څومره تصویران یوز کیږي هغه چې کوم لینک په ډسکرپشن کې پروت دی تاسو دغه ځینې سره ډاونلوډ کولی شئ چې کلم ډاونلوډ کړو هغه نه پس به تاسو په دغه پی این جی باندې به سمپل کلیک واخلئ دا پی این جی به ځان سره برابر ایډ باندې به کلیک واخلئ په سر کې ایډ دی دا به ځان سره سمپل دی کې تاسو سره ایډ شي دا به تاسو راغټ کړئ دغسې په دغه ترتیب باندې به تاسو دا په داسې کې برابر کړئ څنګه چې زه برابر هم په دغه طریقه باندې به تاسو برابر کیسے شو دغه سی تاسو کته شی بدغه طریقه باندې داغه پس بتا ځان سره بر پټیک مار باندې کلیک واخله دا وز دا پک وزن سره سیو کوي په ګیلری کې صحیح شو بر دا سیو دا اپشن دی په دغه باندې کلیک کړئ دا تاسو سره په ګیلری کې چکم دی سیو شو چې کله سیو شو دی نو تاسو بیا بیک شي دا تا دا تصویر چکم دی برابر سر کې تاسو دغه شخکاری په دې کلیک کړئ دا بتا سره خالی بیک گراوند پاتې شي سپین کلر کې داغه پس بتا سره لاندې ایډ پټ ټو باندې سیمپل بیا کلیک واخلئ او دیس کې به تاسو خپل جنډه جا پاکستان چې کوم جنډه هغه تاسو سلیکټ کړئ صحیح شو بیا په ایډ باندې کلیک واخلئ دا ځان سره ایډ کړئ دا چې کله ایډ شو دا به سره غټ کړئ او دا به د یو سایډ نه پر اټاکي باندې غوته کړئ دا تاسو کولی شئ یو سیټ ته به دا سره غټ کړئ بیا بل سیټ هم دغه سره غټ کړئ صحیح شو په دغه طریقه باندې تاسو کولی شئ دغه سی دا غیر پس به تاسو سیمپل دغه سی بخه پوره غټ کړئ چې سایډونو کې پناه شي صحیح شو هغه پس به تاسو بیا دا چلو کوي چې سمپل دا په مینس کې برابر کوي هغه پس به تاسو دوباره ایډ پټ ټو باندې کلیک واخلئ تاسو به خپل تصویر نه بیک گراوند ریمو کړئ که هغه به تاسو راواخلئ دغه بیک گراوند چې کوم دی دغه به تاسو ریمو کوي په کروم براوزر کې ریمو کیږي صحیح شو دغه به تاسو ریمو کوي هغه پس د تصویر به تاسو دغه سره راغی د تصویر چې کوم دی دا به تاسو دغه سره کټ کوي صحیح شو چې څومره تاسو خپل تصویر غواړئ چې دومره زموږ تصویر راشي هغه به تاسو دغه سره کټ کوي هغه پس به په ټیک مار باندې په سر کې ټیک مار دی په دغه باندې به کلیک واخلئ دا تصویر به تاسو سره داسې کټ شي دا به دغسې راغټ کوي په دغه ځای کې به تاسو برابر کوي صحیح شو دغسې هغې نه پس به تاسو دوباره بیا په ایډ پټ ټو باندې کلیک واخلئ په دې ځای کې به تاسو وخت کم تصویر چې اوس وخت مو سیو کړو هغه تصویر به تاسو راواخلئ صحیح شو په ایډ باندې به کلیک کوي دغه تصویر به ځان سره ایډ کوي دغسې دغه تصویر چې کوم دی دا به تاسو راغټ کوي صحیح شو دا کم چې تاسو ایډ کوو اوس دغه یو صحیح شو دا یو تصویر چې کوم دی دا به تاسو راغټ کوي په فل سکرین کې به راولئ صحیح شو داسې تاسو کتلی شئ څنګه چې زه راولم داسې به تاسو راغټ کوي صحیح شو په دغه طریقه باندې به تاسو خبر برابر راغټ کړئ هغه نه پس پدې کې بلان دی تاسو تخکاری غلط آپشن درکړی دی دا به تاسو غلط برابر کړئ لاول به دغه سره برابر کړئ بیا به شکم دی لاندې دغه ځکه آپشن درکړی دی په دغه کې به تاسو تاسو خیم پدې کې به خورا شي بلینډینګ ته دغه ځکه بلینډینګ دی په دغه بلینډینګ باندې کلیک کړئ په سکرین باندې به کلیک کړئ صحیح شو تاسو شکم دی بلیک سکرین چې کوم دغه لري شو دا به دغه شانت کې برابر کړئ صحیح شو دغه سی چې کله تاسو برابر شو هغه نه پس به تاسو به تاسو چلو کوي سیمپل په ایډ پټ ټو به دوباره کلیک واخلئ په دې ځکه به تاسو وس دا لیکل چې کوم دي دا به موږ راواخلو د دې کې چې څومره تصویرونه اوس کې لینک په ډسکرپشن کې پروت دی دغه لیکل چې راواخسته دا ځان سره غټ کړئ هغه سره غلط لاندې وي ورپټ کړئ دغه سره په دغه طریقه باندې صحیح شو چې کله مو دا ورپټ کړئ هغه پس به تاسو سیمپل دغه ټکست باندې لاندې کلیک واخلئ په دې کې به تاسو خپل نیم ولیکئ او چې نیم ولیکو دا هغه پس به تاسو لاندې چې تاسو کوته شپون دی هغه پون دی په دغه پون کې تاسو چې څومره کم یو پون تاسو خو شاو پون ولر تاسو ورکول شي نو په دې کې به زه دغه پون چې کوم دی یو پون بدلې ځو ورکم خپل دی نیم لا او دا به موږ ځان سره وس په دغه سایټ کې پټ کوڅه ژوند دغه په دغه وړ کې کوم غدا نیم او دغه نیم براوړم په دغه ځای کې بیا غسی ور پټ کوزان سره دا غنه پس به تاسو سیمپل لا چلو کوي چې دوباره بیا تاسو دلته کې په ټیکسټ باندې دوباره کلیک واخلئ بل چې کوم دی اوس به تاسو لیکي 14 اگست صحیح شو 14 اگست به موږ ولیکو بیا په ټیک مار باندې موږ کلیک واخلو چې په ټیک مار هم کلیک واغوستو نو دلته به چې کوم دی تاسو دا چلو کوي چې لاندې غلط لک پوند بل ول اول خوخ کوي چې کوم پوند تاسو خوخي
داغه نه پس بلاندی دغه ځکه کلر لیکره د پدغه کلر باندې وکلیک واخلی پدغه کلر پر اپشن باندې وکلیک کړئ پدیس کپتا سو گرین کلر سلیکټ کړئ څنګه چیزونه د جانډي کلر د سیسو هغه شنت کلر و سلیکټ کړئ داغه نه پس بتاسو بیا پټیک مار باندې کلیک کړئ دیس کو سر خواته دغه تل خو ټی دی سٹروک ورته لیکره پدغه سٹروک باندې تاسو سیمپل کلیک واخلی لاندې تاسو کړئ شي دغه ټی اپشن دی پدغه بکلیک واخلی داغه نه پس دغه سٹروک چې کوم دی دغه تور کلر باندې سلیکټ کړئ او دغه ولګ راغټ کړئ هغه سیسو پتاسو کته شي دغه سی 35 کې ورکړ 35 ته ورکړ کړه هغه پس به دغه بوزي برابر دغه ته پیټ کړي هغه نه پس به تاسو به دا شلو کوي او چې سیمپل زموږ کارو شو پدې کې تاسو په اډ پټ باندې کلیک واخلئ دلته کې بل ویګنیټ او پینجی دغه پینجی وبس موږ راخلو دغه پینجی وزن سره اډ کړي دغه سی تاسو کته شي په دغه طریقه باندې وزن سره اډ کړي او دا پینجی چې کومه دا به هم تاسو راغټ کړي دغه فل سکرین کې به برابر کړي سی شو سمره چې زموږ ته صورت هم د کومره تاسو راغټ کړي دغه سی برابر به کړي چې زه راغټم تاسو کته شي په دغه طریقه باندې دغه تاسو راغټ کړي دغه وزن سره سیمپل پیټ کړي پدغه طریقه باندې تاسو کته شي داسي دم سره پټ شو داغه پدغه تصویر ځان سره سیو کوي برا دغه سیو د اپشن نه پدغه باندې تاسو کلیک واخلئ دغه تاسو سره سیو شي نو امید لرم چې وډه مخه خوشی کوډه مخه خوشی وډه سره لایک چینل سبسکرایب کې بیل نوټیفیکیشن سره کلیک پال باندې کلیک کړئ زمو هر نوې وډه تاسو ته ټونه مخکې درځینو سماره کې اجازه السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته